د کندهار ولایت تاریخي سیمه د سودوزو څخه راغلی یو دلته نو دغه د سودوزو څخه ډیر زیات تاریخ لري او ډیره کڼکڼون د ډیر شام په سختي سي دلته نو ټول شپه باران شوی دی او سهار داسې غوړ مر راغلی دی سلامتي ما هم کندهاري موټ کړی دی راځي کې خلې غاړ او دا تاریخي ډیر راغلی تاسو په د دې تاریخي انځور وړاندې کړو تاسو د نوش د چینل سره تاسو ته د خپل سره مرکه کوو د خپل سره به د ورو فعالیت وو چې خلک دلته سودا وکړي څنګه دې دې کاروبار په وخت کې دې کاروبار کوي فامیلی چینل سره سبسکرایب کړئ لایک کړئ شیر کړئ موږ په خپل ګورځو د دې تاریخي انځور تاسو ته خندانی اول سچ یو څوک کوزه کی یا معنا د پیسلا په پاتې کې شنو خوري کې د ځان سره کاری وو یان چې د دې په جوړښت کې یان یو ځای والی چې پن رقص لاس لري او وو وو ان شاء الله یو یا دون غټم نه دی خو بیا یو برابر دی کوټ کار خیر کا پرازم باندې یو څه خوشالي راځي هغه په ټول تاسو باندې کې څه نه پېټه چې رنه جوړه وو د خوشالي شام کړو او وو نو دغه د دغه چې مثلا کله د انسان کو سکیزه یا مثلا یو وخت سره د دې د عادت په سره د دې د او بیا د تل پتا چې ریواج دی چې موږ یې پورې وړو او دا په پښتو کې څنګه هم پاتې نو غاټي په دې سره خلک هم چې پورې سوای او دی په څه کې هم ستای دا چې دا غنور بنانو په پاتې جوړي او وکن دم د خوشحالي ځای دی چې او څه او بل څه ته شیر نیو دی او دی هم څه کوي اجي تاسو څنګه دیس تاسو کار واخنه دی ډیر ډیر شیر نیو پورې مو او ولانو باندې نه دا خونو په پیسو اره دی او څه خلک او څه اقتصادي دی په دې خو بیا نو میدا میدا اوس سره وری و کډیر وسته دی خو ډیر جوړې بسره ځکه او و و دا خو سره دا په کالی کار و و څنګه و چې تاسو په کوزه کې هم دا چې شیر نیو چې سره ورته چې تاسو کوي یا هغه وخت دا چې پلان نه و دا ساده دسمال دا وره و و دا څه هغه وخت خرید وسمال و خرید دسمال څه هغه وخت هغه دسمال دا ډیر خوښ دی و و دا هغه وخت هغه رواج و هغه راس پر رواج و هغه تاسو په هغه وخت کې دا دسمال راوړي او پر تا باندې ځاغه وخت کې کوم په هغه وخت کې دا ټلیفونانو نو وایي څه نه و څونه په خوشاله سره ولانو خامه خان و سړي خوشاله کیږي و شیرنی مرنی به در باندې اوښتې د ملګرو در مالو و خامه خان خامه خدا کار کوته و ژوندې وسه خیر وسه ډیر مننه ګران دوستانو د سټوټو په کڅه کې دلته یو د شیرنی پورې د خان وو چې د شیرنیان جوړیږي او خلک راځي چې د کاروبار په سر باندې د پټې باندې د دارو خرڅې د دارو دکان دی چې نو دا د رقم رقم د شیر دارو خرڅې او مطلب په څو مطلب په څو سره د تا سره کو دا د اجي صاحب سره یو په دغه دا اجي صاحب سره دا یو په دې نه چې یو په کې په ستاسو سره مې چې یو په کې چې تاسو سره باندې وسته ده انشاء الله اجي صاحب د دې ته فقط د شیدې و دا رقم رقم څنګه کړې بس دا یو په لشک ته و څنګه دې کاروبار دی ولا کاروبار ولا ګټه شوی ده دلته ډالرم وړ دي دکانو کریم وړ دي ترشي باندې ګټه ده سبا وار وکړه په ګر ورځ دي د کریم مو بخښه مې جوړه کړې دا غدې څونه وخت کې د دکان نه مې لاس مې شته ان شاء الله کې ښه دا نه نوې درې وو او په دې کې څوک نو ما پېټې ښکاله چې پنځه ښکاله وو دا وو چې دا دغه دا ضرور کې سماته ما کې سماته ضرور
د تاریخ د جکوسه د تاریخ په اړه څه را کوی چې دا څه د څونه وخت څخه دا اقتصاد احمد شاه بابا د وخت څخه دا سدوزو اقتصاد د سدوزید په دې څه خبرته و دا د احمد شاه یو اقتصاد هغه په تلنې کې چوتې چې احمد شاه بابا خپل کور شه علي ته زما ځکان دی بل شه علي ته دم هغه د کان څونه وخت هغه د ونی وخت شه دا کور چې دې په کوم ځای کور چې دا سدوزو نیکولاس د ساو ګرځي دا په هغه انو د دکوله په اړه مخه مخ د کوټه کې پاتم برازا وسمه وقفه دا د کندری دغه وخت څخه کیږي دا کندری دغه وخت څخه کیږي کمزوري داس د کوټه کندری و چا مسته کړڅول چا دا وخت کار په بدن کړڅول چا د پی ګرډا کړڅول اکر اکر ته شپې داکي پی داکي حدا دې وسه سره مننه دوستانو دلته د سوزوک څخه د کاغذ بادو باندې هم زیات مشهور دلته کاغذ بادونه او دغه سنور منځ مخته ختیځه چې دلته د خلکو په وینا سره پاول کې پکات یو دوه درې دکانه وو او کرار کرار دغه دکانونه په سیغه چدل چې اوس په یو غټ بازار بدل شوی دی زیاته ګڼه ګڼه ده دلته په زرګونه خلک راکړه ورکړه درسره کوي ځکه چې شانه نیسي او شان پلوري ډېر غټ بازار په غټ بازار بدل شوی دی دا کوڅه او ډېره تاریخي کوڅه ده تقریبا د احمد شاه بابا د وخت څخه دا کوڅه په فعالیت پیل کړی دی چې مخکې مې وویل چې په کاتې دوه درې دکانه او اوس په غټ بازار بدل شوی دی دلته یو حاجي صاحب ناست دی د حاجي صاحب سره به مرکاو کو سلام جوړ پخې ژوندې وسه وبخښه حاجي صاحب دغه دلته د جې دکانو څونه کلونه کیږي چیت قانونو تاسو ته مشغوله وخت کیږي تر هغه کې دا چې یو تاریخ به تر معلومی چې په دې سدوزو کوڅه کې هغه ډیر تاریخ چې ولري هغه کم کم دي ډیر تاریخ چې ولري دا هغه شاید دغه مارکیټونه ولري دا کشمیر مارکیټ جن نظر جان سرای او سرای سوخته اتا جان سرای دا تقریبا ډیر تقریبا څونه تاریخ به کیږي نو زما خپل تقریبا دلته پنځه ویش کاله کیږي څه زده لري تقریباً پنځلس کال اتلس کال کې اتلس کال تقریباً کې مو دا کار که چیرې زه سره توان چې شای خوندور اتر راکه ته به راکه خو دې خو ولې نه درکو ته به پیسې راکه که موت غواړم یا چې موت دې څه غواړم وای درکو وای ولې نه درکو مننه خیر خیر مننه خیر زه درنور دکاندارانو دا مننه ژوندې اوسم دلته چې زه کله ودرېږم یوه خبره درته کوم دغه کوچنیان زیات را باندې راټول سي البته دغه قانون چې د زما در څنګ را باندې راټول سي زه به مرکه د سره وکم جوړ پخې ستنی مې سره شای پخې له خیرات جوړ راګه ژوندې اوسې د کمرې ته لږ مخ خبر کا چې دا زمور لیدن کې دی ویني څه کار بار کې زرن چلو مشه شای زرن چلې او څنګه دې ستا کار بار څنګه دې الحمدلله شکر بس مې دا مې روان څه دغه دې نو د ورځې په څو ګټه درې ساوه بس درې نیم ساوه دوه ساوه داسې څه ما نه ده سره شریکه شریکه و مجبور نه شریکه و په درې نیم ساوه غنی و څنګه بالا خدای و یو بل سره چلیرو نو خدای کیسه ده نو څو ورور چې څه هو څنګه دې دغه دې دلې زرن چله کیا په شار کې دته د څه لپاره غلې دلته می سودا کول پرچنت فانه فار سودا شه پرچنت کانم لري او سودا جو وکړه کاروبار څنګه دی بس شکر دی الحمدلله سره وان شه سات به تیر او او څه ساس کې کمره دی ولې دل بیا به نو کلی ته ولاشه چې د خوځه خاطره وي چای چې ولې په ما ماته په شار کې باندې ماته په شار کې داس یو کمره بنه باندې پیرسو مرکه می سره کوله په انګلیسي می خبرو سره کوله ای فکر به دی وای انګلیسي نه دی زخه خو بیا هم پښتون زوره وریز ده شه زوره وریز ده
منن جوړای سم خیر را سره اوسی ګران لیدونکو زدر نور خلکو فری دوغه سره پم د زرو خالو کو جوړ په خیر سر شکر باندې اوسه خیر سر دلته د سه زیر ولار به ولې کاروبار نه سکه څنګه کاروبار دغه نه راځي سم د ورځې څو پیدا کې والله که شل افغانۍ ډېر شوانې سلوش توانې موږ لس نفر یم په ډېر شوانې سلوش توانې گزارنه کېږي څه اژانه والله کاروبار ولاړ دی دوه نه دی کاروبار څه او سلوش توانې پنځه سوانې لس سوانې نه کېږي والله دې درې ورځې کېږي خو خلاص منن ژوند دې ګرانو دوستانو دلته خلک زیات د کاروبار څخه سر چکی دا ځوانو مونده وایزون خبره در سره کو جوړ پخې څنګه یو په خیر سي چې شته ژوند دې ښه مته دا ګلان ډېر خوشی چې تاسو پننن یا دا ګلان نه پښی خو دا نيستي ولا ما دا شته نيستي ولې اختاج خو افغانستان کې تا کوم د ګرد مسلمانانو چې په تکلیف اختاج ورور کړي ورور دې دې خاص مصرفونه په پسې دې خاص ورور کارونه ګر سره ਵਿਚار دې بل ایو سړی خپل مصرف نسبی دا کولای په افغانستان کې او خلک د کار سره ډیر په تکلیف څه کاروبار کوي زه خپل هم دکاندار چې نه پروشم څه چې نه پروشم جام په سترای کې دی نو په تجارت باندې هم ډیر اغزا چولې ده کارونه موږ سره ډیر خراب شته په خو یعنی خلک خپل کړي نه شو کولای دکانو پلاستو بس تاسو پرش پرمیا شکری په سپاتې دغه سپاتې ما ځ خپل کور وچلې دغه ډیر غټ ګرانیوم زیاته ګرانی ډیر ګرانی ده چې د غړو د اخره کې شانه سات کړ کې نو هغه پر نو تبون چنانو مون ګران ورکه کیا هغه شان ګران ازي لیکن ټوټل شان ورته سوي چې مخکې خلک یو وسه داسې متل ګرځولې دي په غورت زې بنډي والا ته ودره د مال د بنډي په څو چې د ګرانی را تویل خو مارو تولول ګرانی وای ډالر پورته سوي یا اصلا کې دا شان ټوټل ګران ازي افغانستان چې هر شی صادرات یا واردات راځي ټوټل پر موږ باندې ګران دي دا شان ټوټل پر موږ ګران دي دا چې د ګران نور کې مخ چې به شی په لاس پیته مې دی اوس په 200 په 300 هغه شی دي اصلا کې چې مخ په لاس پی ونی مخرتوي د 2 روپۍ به ګټه کول اوس په اصل پی خرڅو یو ورپ نه ګټي څه پیغام لري پیغام دا غدي خدای دې وطن جوړ کړي خلک چې نه ورده محصولات چې دا شان باندې چې خلک خو نور نه د ماشام نه وړل نه غوړل لري خلک بیکاری ده لامل دا غدي چې بس خدای دې مرسته وطن جوړ کړي چې مخ په اند کې نه کې مردا مسلمانان په خپل وطن کې پر قرار پاتې ګر د خپل وطن سره بیا زارج ډیر منن ژوند دې وسه خیر وسه سدو زو په څه کې ولاړ یو دلته واجی صاحب دی په بخښي اجي صاحب جوړ پخې جوړې بخیره ژوندې وسه تاسې یخت کې چې دار کوم لاړې کیا د سې فکر اخستې وي چیرې تللې وي یو ټایل نه کړلې د لېم سره له فکر نه کړلې څه فکر دې کوي دا فکر کوي ګرمه ده کیا یخت یو بار مار پیدا دی یخت دی څه یخت دی څه تاول ګرمه ده وایه ګرمي یا یخ وسلی او ټولاره د بار په خاطر دلته ولاړې و کارونه څنګه جاجه سره کارونه نسته شم کمدي کارونه کارونه نسته یا څه نسته خوړې نسته نو موږ نه ګرځو شه مننه ژوند دې دلته یو بل اجي صاحب مې هم در څنګه ولاړ دی جوړ پخې څنګه ښه په خیر ته کړای فکر سم دی ژوند دې وسه خیر وسه اجي صاحب د کوم ځای د روزګان د ولایت یم د روزګان د ولایت دلته د سودا کول د پر راغلی دی و د سودا کول د پر راغلی څه چی شیرانی ولا تاسو یو لږ د کور سامان مرانی وي څه څه ساس کړه وخت څنګه دی د آلات څنګه دی آلات ډیر برابر دي ډیر سم دي څه د ژمي موسم دی بارانونو ته تیر شپه ډیر سخت بارانونه وسوله و ته یو آباد کینه شکهشتونه به وشي حکومت مو اسلامي امارات سنه څه انو که خدا کول ان شاء الله زمينه برابر است کرا کرا دا خو په ورځ نه کیږي دا ګرد کارونه په ورځ کې یو کش مشت کړلې یو نش کش مو کړی و سنه خوشاله وي او نو خامه خا برانو نه کیږي کله وس منن ژوند دېس د خلکو زیات غن غنډا دا نو د سدو زوک صدا تاریخي سیمه ده
په خیر اسی څنګه ته می ولار دی اجز صاحب جوړ په خیر جوړ په خیر څنګه یاست شستا ش سره سیات مبارک شدی پښه په خیر غلی اسن ولان مشدی تا ش سره مننه ژوندې اوس اجز صاحب څه کار لري زه وروره د سرایو کې ګرځم په خو مې کوم شنکاری کول اوس شپنجیر په ای سره ګرځم یو دوه کس مره ور یو دوه کس یو شی په کار ان شاء الله تعالی بس په دغه کاروبار کوم نو کاروبار نه کوم زامن می وس کاروبار کی قانون کی بس دو هغه کاروبار کی زور ته ګرځم یعنی دوه درې کس چې خوابه دي تاسو سره خلک بله و ما دغه دند د چې دوه درې کس سره خوابه دي کو نه رند خوابه دي يم سګان سره خوابه دي ما دغه دند د چې ورسم ما بنس کی یو زاري وژ زو ته کوم یو حدیث او حیات ما بنس کو چې کوم دی خلک و د شرف ته چې وای دوه مؤمن مسلمانان سره خو خلک کی نبی له سره سلام وای اغه مؤمن مسلمان دی کامل مسلمان دی او جنت ته به یو خدا په حدیث سره نقل سوی دی چې یو بده تای څخه مسلمان مؤمن نوی در اغه صد کې ځان چې خوشوي بل روچه خوش نه کوي یان جسمه خپل دغه لار خوش ده چې مسلمان خوشاله وي بینو بل هم خوشاله کوم څونه وخت کېږي دا صد زوک ته پارک چې یو څه معلومات راکړل څونه وخت څونه تاریخ کېږي څونه وخت کېږي څونه د خلک کاروبار د څو تاسو پښ کوي خو دغه تاریخ خو مشتنه مل میږي او ته نه ما په دې تاریخ مشتنه مل میږي چې موږ لوست لیکس نه دی د کړی په دې په اس چې موږ کوښنیانو انقلاب را باندې را لی بعد انقلاب څخه نو سره پیر رسول څوک ما جاسول څوک چیر بلاره څوک چیر بلاره خو موږ ته د تاریخ څخه دغه سي چې هغه ما ته تاریخي کتابونه پراته دي دغه کتاب معنی دی پیدا کړی چې د احمدشاه بابا تاریخ د یو سل څو کال دی کده 200 څو کال څخه تیر سو دی د 12 قصده یا د 12 په نامه سره یا دیر د په نامه سره یا دیر دا جامه ده ما کور دی او هغه جامه ده په پسیه بل بیا منځکا ته هغه د حسن تبلا یا یدل په شایې تبلا سره یادیږي هغه د حسن تبلا و نو نو تاسو تاریخ نه دی معلوم نه دای سره استا چې زده د نو اصلي زوی ما اوس په کندهار کې د سیګار وټ خلک راغلي دي چې هغه نه مور معلومه ده نه پلار معلوم دي وای زم سو دو زایم په کوم باندې ځان ته bale بس په کوم باندې ځان ته یو ختم ته په کوم چې bale زه خپل په کوم تر ترکه يم bale و لې زی ترکه د ژوند یو خوږه خاطره درته وای چې سب خامه خا د کمیشن کاری تاسو ولې چې مشکړې دا د خلکو تر مابند په خلای نوم کوم هم خبر دي چې یو شخ خاطرام راځي د خندون کې خاطره یو تاته ډیره جالب وي لکه څنګه خاطره یا د جنگ خاطره سره د جنگ د خاطره سره ژوندې وتلې دا خاطره ام لرم لږه دې خاطره سره هم چې شکر دی په دې انقلابو کې ژوندې پاته سو هم درته ماته ژوندې خاطره نسته یعنی د قرضې سره نیو دا اول چې یو دوه درې کس ته په خلا کوله په مابند یو کس ترټول چې ستا خبرې زنه منه دا یو هغه خو بي هغه د شپې شرغلې د سره منه چې دای ما رات وای چې وایستا خبره زنه منم په دې کې زه در اغه صد کښ چرخین چې بل ابو جوړی ژنه سر دبې کار بل کم نکې او لنو متل کړي چې وای دبني ادبني نو خامہ خبر دب پکشي کی که ستا په دبو ول بیا نو سو فخلانو بیا نو سو فخلانو خو بیا بل ور ول بیا بل ور ول بیا بل ور ول دا چې درغم به هغه پام اسلام باندې خر کښ نه یا خر کښ نو نور کو خر کښ کنو دغه دی ول خل واسطه دغه چیر سو وس دا سو وخت نسته هیڅ څوک نسته یعنی شاید د وس دغه دولت کې یعنی موکمای ام خلاصون نست کولای هغه ته چې تور سره کښینې غوړ زوارلم کازی ته کښینې سم کاشتي کښینې خبرې ته وکي دی وکي دی وای پر اشرفیه مکتب مدرسه به خاطر کم اشرفیه مدرسه وای ورس پر هغه سړي روغه وکه انو هغه سړي بیا روغه کله کولای نو وسم روغه په دغه رقم سره نو ډیر مننه سای شخم ډیر دی یو جان مننه خیر خیر اسې قدرمن لیدونکو دا د ستر امپراتور لوی احمد شاه بابا کور دی چې دلته په دغه کور کې دی اوسېدی لوی امپراتور احمد شاه بابا در هند او ایران پورې د افغانستان آزاد کړی دی او دلته خپل دی په دغه کور کې اوسېدی تاسو ته به موږ انځور کو چې دغه موږ پر بام باندې ولاړ یو کته هم دغه چت او دغه دیوانونه چې تقریبا زیات تاریخ لري تقریبا دغه کوټي او دغه دالانونه تقریبا 3400 کال تاریخ لري دغه دننه دالان دی دلته هم د سخونه رقم دی
لکه یو څوک چې اوسېدل فکر کوم دلته ډېر وخت تاریخ کېږي. دا هم هغه حاجي صاحب دغه څه شته؟ دا خو چلم. څه دا چلم دی؟ چلم. دا څنګه چلم؟ دا د خلکو د لیکل سړبې دا چلم دی. دا دلته غور اچي باران نن بیا راځي شي. څه؟ هو دا چلم. دغه وخت سپار دی او دغه تخچه په اصلاح باندې دا د څه سپار کړی و؟ شاید الماری کاری جنی اخسی که در منه لدن که دادا حقا وقت الماریانی وی چه دنه نه پا جوالو که جوڑی دلی وست خو سیستم دیر اصری سوی دی او ده کم زایدی اجی صاحب شاید دادا ور پا جیده که ور بلوی داسی ور لکه ده بخاری کاری جنی اخسی که توم دادی وست سوم تور دی ده حقا وقت او نل لري تقریبا هغه خطرنل ستا راوسو دلته دبل ځای ته دا هم د سکشنی کوټه ده. نو د ستر امپراتور احمدشاه بابا کور وو. شاید د موږ به ورسو لاندې د لیزو ته به هم ورسو هلته به هم تاسو ته هغه ځای انځور کړو. تاسو هغه انځورونه راسره وګورئ زموږ سره پاتې سئ. دا د سدوزو کوڅه ده د ستر امپراتور احمدشاه بابا کور ده. دلته لوړ راپورته شول. اوس په لوړ کې به هم غټ دهلیزونه سته. دا هم بل اتاق دی. دلته هم فکر کوم خلک اوسېدل ځکه کوچني کوچني اتاقونه دي. او په دې کې هم دوستانو داسې د الماری غوندې ځایونه جوړ شوي دي. مخکې مې هم وویل چې د هغه وخت الماری دغه رقم وي او اوس خو نو ډېر اصري سیستم دی. زه به ورسم هلته بل ځای ته د دالان دی. په دالان کې د ده تاریخ د لوی امپراتور احمدشاه بابا تاریخچه هم پرته ده. هغه تاریخچه به هم وګورو. دا غټ دالان دی. دلته داسې د سالون شکل لري لکه خلک چې کېنستله بیا دلې شاید د یو کنفرانس مانفرانس هم جوړېدی. مخنده تاریخچه ده. دا د لوی امپراتور احمدشاه بابا تاریخچه ده. سلسله شجره نسب علی حضرت احمدشاه بابا سدوزی حضرت خیلی تاسو یې وګورئ. قیس دی. د قیس څخه غرغش دی. بیا بیټ نیکه دی. د سړبند یا سړبند دی. د سړبند سړبند څخه خرشوبند دی. بیا دغه سپس راځه راځه تقریبا ډېر زیات نمونه دلته لیکل شوي دي. راغلي دي تر بیخي تر ډېر زیات حد پورې نمونه سته. دا عبدالباري احمد ولی عبدالقوي څلور لوڼې یې. دا هغه خلک چې اوس په اوس وخت کې په دې کور کې اوسېدله. د دې په وینا سره اوس هغه تللې چې د دې کوره عینومېنه کې اوسېږي او دا کور وایي حکومت ځینې رانیولی دی. دلته یو بل اتاق هم شته. دلته یو بل اتاق هم شته. دا هم داسې لرغونی دی. البته ډېر تاریخ لري دا ځای. او دا خوا بیا بېرته داسې د سرای خوا ته وتلې ده. دا
ټاکم زه بل ټاک ته نه ځوالته نور ځنیوم ستا داسې کښته ځای لري منګر ځنیو پورته سي دا لاره ستا ښه دواړه یو رقم ځایونه دي صحیح د ده سره به یو څو خبرې وکړو د ده سره به دوستانو یو څو خبرې وکړو پروانه لري ته ځای سره وتلی هېڅ مشکل جوړ پخه ستړی مشه وروره په خیر خیرات دی ژوندی اوسه د لوی امپراتور احمدشاه بابا د کور ساتونکی تاسو و د څه وخت سره اوس پدر سپارل شوی دی تقریبا یو اوس یو دوه کاله پر کېږي ان شاء الله وکړه ته خپل د کوم ځای زه خپل د ډن ولسوالۍ هم استاذ ځای مو زنده‌ور دی ښه دغه کور اوس د چا دخوا ساتل کېږي په چا پورې اړه لري دا اوس پر پیلن په شروالی پر اړه لري شروالی څلور کس متخص کړیږي شپږ ساته داری ووځي پاده و اتلس کور جو پر اتلس کور باندې پازت پکې و او شپږ ساته ووځي پاده اړ یو بس پر شپږ ساته ووځي پاز راک ښه د صابون ډیر سات پکې ډیر ډیر غټ کور و داسې تاریخ ځای دی ماته خپل شخوند راکې ځکه چې دا تاریخ ځای کې خپل ګرځم د ساغه تیر تاریخ لکه په یاد دی خو و دل الحمدلله چې زه راغلم ډیر در په خوا په سم مثال نفس می ډیر تنګ و دل چې راغلم سات می چیر دی مقصد د لید هغه صفای چې کومه د کور ساتنه چې کوم په شو کې کوم و مقصد ار کار چې دی داسې کوم کله خپل کور چې می او زه به ډیر خوشالم زه بس دان یک بخت سرم چې ما دلته وظیفه ده او ما چې بابا خدمت زه چې زه ژوند دیم زه کوم دی ماته دلی وظیفه ده چې دا پر مور باندې فرض دی چې باید د خپل لوی امپراتور د احمد شاه بابا قدر وکړو او د هغه د کور قدر وکړو تر څو د موږ ته یو ښه تاریخ پرېښی دی موږ په هغه تاریخ باندې ویاړو او په هغه تاریخ باندې ژوند یو پامیرشتی یوټیوب چینل قدرمن لیدونکو زموږ خپرونه پر همدې ځای پای ته رسیږي د سودوزو کوڅه او د لوی امپراتور احمدشاه بابا تاریخ مو درته انځور کړي دلته مو د خلکو سره د زړه خواله هم وکړه زموږ د نورو خپرونو لپاره پامیرشتی یوټیوب چینل د سره سبسکرایب کړئ په کومنت کې خپل نظرونه راته پرېږدئ او د پامیرشتی یوټیوب چینل د فیسبوک صفحه د سره سبسکرایب در سره لایک کړئ زموږ نور خبرونه هم لرو د افغانستان ټول ولایتونو ته ځو د افغانستان د هر ولایت انځور به تاسو ته نشروو